نړیوال خیریه بنسټونه دی په افغانستان کې د بیوزلۍ د لمنځوړلو په موخه بنسټیزې پروژې پلې کړې. نن په کابل کې د پیښو سره د چمتووالي ادارې له لورې څه د پاسه 300 کورنیو سره خوراکي مرسته ترسره شوه. په جوړه شوې غونډه کې پیښو سره د چمتووالي ملي ادارې سرپرست له نړیوالو هیوادونو سازمانونو څخه غوښتنه وکړه چې په افغانستان کې د بیوزلۍ د ختمولو په موخه لویې او وړې پروژې پلې کړې. ملي او بین المللي نړیوالو مرستندو ادارو باندې غږ کوو چې کومکونه وکړي، بیا به موږ هغو ته کومکونه که نغدي کومک، که خوراکي، که غیر خوراکي او یا نور بنیادي لکه استنادي دیوالونو، هغه ته ډېر ضرورت شته. نو پر نړیوالو زموږ غږ دی چې بنیادی او غیر بنیادی کومکونه وکړي زموږ سره. په ورته وخت کې بیا د کابل ولی ټینګار کوي چې اسلامي امارت په سختو شرایطو کې د خپل ولسونو سره وګه په وګه ولاړ ده او چاته به اجازه ورنه کړي چې د بېوزلو هیوادوالو حقوق تر پښو لاندې کړي. نوموړی زیاتوي ټولې مرستې به په شفافه توګه په اړمنو هیوادوالو ویشل کیږي. دغه راز والی ټولو کابل میشتو ته ډاډ ورکوي چې شته ستونزو ته به یې رسیدنه کیږي. کابل میشتو خلکو ضرورتونه البته ډیر زیات دي او په دې اړوند باندې امارت اسلامي کوششونه روان کړي دي. انشاءالله ولادي چې کوم ضرورتونه دي هغه د مختلفو ادارو څخه حل کړل شي. موږ اړوندو خلکو ته پوره ډاډ ورکولای شو چې هر څه هغه په شفافه توګه باندې تر هر چا باندې رسېدلي دي، ولو که کفایت هم نه کوي خو د ادارو د شفافیت په وجه باندې اکثره خلک د دې کومکو څخه برخمن شوي دي. په ورته وخت کې بیا اغیزمن هیوادوال غوښتنه کوي چې د دوی ستونزې دې په بنسټیزه توګه حل شي. دوی زیاتوي چې یادې مرستې د دوی ستونزې نه شي حل کولی او غوښتنه کوي چې نړیوال هیوادونه دې په افغانستان کې پراخې بنسټیزې پروژې پلې کړي تر څو افغانانو ته کاري فرصتونه رامنځته شي. خواست ما از جامعه جهانی امی است که یک کار مثال شرکت ها جور شوه در افغانستان ما، اگر امی شرکت ها باشه و امی کار باشه در افغانستان ما، چرا نوجوان ها بره و سرمای زمستان هم پیش آمده و مردم هم دست دان است، بر 200 یا 1.5 میره مزدور کاری میکنه، آیا کار میافه یا نمیافه؟ مردم بسیار به فقر و تنگ دستی سردوچار هستند. دا محل هیوادوال زیاتوي چې ژمی هم پر رسیدو ده. اسلامي امارت او نړیوال خیریه بنسټونه دی افغان ولسونو ټولې ستونزې حل او په کور دننه دی ورته کاری زمینه برابره کړي. خواستم از جامعه جهانی نمیز که جامعه جهانی برای ما کمک خود بیشتر کنه، کمک زیاد کنه، پول نقد کمک کنه که مردم چوب بخره، زمستان از خرچ زمستان خود مهیا بسازه، از این فقر بیچارگی ما مردم خدا خلاص کنه، از این گدایی خدا ما کشور ما آرام بسازه، کار مهیا شوه که ما کار کنیم، دست خود به کار کنیم. هیره دی نوی چه دا محل پا پراخه کچ افغانان نریوال و مرستو تا ارتیا لری چه هیواد که ده نه کارموندنی لامل هیواد پریخودو تا مخکرده.